دا غونډه په مردان کې د خصوصي ماشومانو لپاره جوړ شوي سکول کې راغونډه شوې وه چې پکې مشر میلمه د صوبایي اسمبلۍ غړی او د پاکستان تحریک انصاف صوبایي ویان ظاهر شاه تورو وو. په غونډه کې د تعلیم پوهانو، طبیبانو، خبریالانو او د ژوند د بېلې بېلې برخو سره تعلق لرونکو په ګڼ شمېر ګډون وکړو. په دې موقع میډیا سره د خبرو په وخت د قامي اسمبلۍ غړی میرمنه شاهین سیف الله وایي چې د خاموشي دنیا دغه ګلان د خصوصي مرستې حقدار دي. د دې مقام نشته دي که تاسو ګورئ کنه نو د دې مقام دی وایي یاره دې کونډ ته خو اواز که کنه یاره دې دغه ته ډون ته خو اواز که د ګوډ ته اواز که نو دوی خو د هغه نوم هم واخلي که نه خدای لپاره راځئ د بچو له ټایم ورکوئ دوی د دې دنیا کې دوی د دې معاشرې کې یا چې دوی یو بوج په مور پلار باندې ني دوی یو مور پلار باندې داسې شي چې دوی مور پلار سپورټ کوي. د مختلفو ناروغو ښکار د خصوصي ماشومانو لپاره جوړ د زده کړې د مرکز کې د صوبایي حکومت لخوا د نوې ودانۍ هم پرانستو شوه کوم چې راغلی ستر مشر ظاهر شاه تورو او MNA شاهین سیف الله په خپل لاسو ترسره کړه. په غونډه کې د سکول ماشومانو قامي ترانه هم وړاندې کړه. چې راغلي مېلمنو ته خوندونه واغستل. غونډې ته وینا کوونکو زیاته کړه چې د دې خصوصي ادارې پرانسته په 1986 کې شوې وه ولې تر دې دمه دا اداره د ډیرو مهمو ضرورتونو نه اوس هم محرومه ده. د صوبایي اسمبلۍ غړی ظاهر شاه وایي چې خواهش لري چې په مستقبل کې دا مرکز د سکول نه کالج جوړ شي او دغه خاموشي دنیا اوسیدونکي ماشومان هم مخ پر وړاندې لاړ شي. نوموړی وایي چې غواړم چې ټول شتمن خلک د دې ادارې ملاتړ جوړ شي. د مردان ټول مخیر حضرات چې څومره دي هغوی ته دا اپیل کوم چې هغوی دې په خپله دې ادارې وزټ وکړي او را دي شي او د دې ادارې کې چې کوم ماشومان دي کوم چې خاموشه دنیا ده چې هغوی اورېدی نشي هغوی خبرې نشي کولی چې راشي دې سره او دلته دې وګوري او اول دې هر څه وګوري د هغې نه پس بیا چې د دې څه مدد کولی شي هغه د دې الله تعالی به د هغې په نتیجه کې دوی له د دې دنیا کې هم د هغې عوض ورکوي او په هغه دنیا کې هم. 56 کلن ادارې د مردان ضلع نه علاوه د نورو ضلعو خصوصي ماشومانو ته هم زده کړې ورکړي دي ولې 21مې صدۍ سره سم د ډیرو سامانو د کمې مسله ادارې ته هم رامخته. د تعلیم پوهان وایي چې خصوصي ولس د خصوصي مرستې طلبګار دي د دې پاملرنه کامونه مخ پر وړاندې بوځي. بخت محمد یوسفزی پښتونخوا ریډیو مردان.